د بخاخۍ نجلۍ قضیه او د فقیري پي د حماسې پیل په 1916 میلادي کال د برطانوي هند تر استعمار لاندې په شمالي وزیرستان کې یو ظاهر ندي پیښه د یو ستر تاریخ پایله شوه. په بخاخۍ نومې سیمه کې یو هندۍ نجلۍ چې ځینې روایتونه یې نوم رام کهور یادوي له یو بنوڅي ځوان نورعلي شاه سره مینه پیدا شوه. د وخت د دودونو خلاف هغې اسلام قبول کړ او اعلان یې وکړ چې غواړي له هغه ځوان سره واده وکړي. دا پریکړه د نجلۍ له کورنۍ سره تضاد پیدا کړ او هغوی په نورعلي شاه تور ولګوه چې نجلۍ په زور اسلام دین ته اړه کړي. د نجلۍ کورنۍ چې له ځایي هندو بانفوذه کسانو سره یې تړاو درلود خپل شکایت برطانوي ادارې ته ورساوه. دا قضیه د انګریزي استعمار محکمې ته وړاندې شوه. که څه هم ځینو شواهد وښودله چې نجلۍ په خپله خوښه اسلام دین منلی خو انګریز قاضي دا د فشار او فریب پایله وبلله او پریکړه یې وکړه چې نجلۍ باید بیرته خپلې کورنۍ ته وسپارل شي. همدا پیښه وه چې وروسته د انګریزي استعمار پر ضد د حاجي میرزعلي خان مشهور پاڅون ته لاره هواره کړه. په همدې خپرونه کې به د یادې پیښې تاریخ، سیاسي او ټولنیز اړخونه وڅېړو او همدارنګه به د حاجي میرزعلي خان د انګریزانو پر ضد پاڅون او زړورې مبارزې ته هم لنډه کتنه وکړو. خو تاسو حاجي میرزعلي خان څومره پیژنئ؟ 1902 کال په وزیرستان کې د ارسلا خان په کور کې یو ماشوم وزېږېد چې نوم یې میرزعلي خان پرې کېښود. دی د ژوند په یو متفاوت او بیل پیر کې دنیا ته سترګې وغړولې چې په هره خوا کې د جګړې نښې ښکارېدې. میرزعلي خان وزیر چې بل نوم یې ای پي فقیر و یو پیاوړی مبارز او د ازادۍ علمبردار و. ای پي بیا د یو کلي نوم دی چې د میرعلي ښارګوټي ته نږدې په شمالي وزیرستان کې د بنو او رزمک ترمنځ په لاره پروت دی. دا سیمه چې د میرزعلي خان د اوسېدو ځای و وروسته نوموړی ګورویک ته لاړ او هلته یې د پښتونستان بنسټ کېښود. خو راځو هغې اصلي کیسې ته چې د میرزعلي خان د بغاوت پیل وه. د برطانوي قاضي له پریکړې وروسته مسلمانه شوې هندي نجلۍ په زوره د نورعلي شاه له کوره وایستل شوه او خپل هندي کورنۍ ته وسپارل شوه. دا پریکړه نه یوازې د نجلۍ د ارادې خلاف وه بلکې د سیمې د مسلمانانو، دیني عالمانو او قبایلي مشرانو لخوا یې سخت غبرګون راوپاروه. دوی دا عمل د دیني ازادۍ، بشري حقونو او قبیلهیي ارزښتونو ښکاره سرغړونه وبلله او دا یې د استعمار محکمې لخوا ظلم یو څرګند مثال وباله. په همدې فضا کې د شمالي وزیرستان نامتو دیني مشر حاجي میرزعلي خان چې د فقیر ای پي په نوم شهرت درلود دا پیښه په جدي توګه ونیوله. هغه د نجلۍ لخوا اسلام منل یو مشروع حق وباله او د انګریزي استعمار قاضي پریکړه یې د استعمار دوه مخې او ظالمانه چلند وګاڼه. ای پي فقیر دا قضیه نه یوازې د دیني او اخلاقي اصولو خلاف وبلله بلکې د قومي ارزښتونو د سپکاوي څرګند دلیل یې وباله او دا یې د جهاد د اعلان لپاره یو شرعي او سیاسي پلمه وګڼله. هغه په ای پي سیمه کې خپل تبلیغاتي فعالیتونه پیل کړل. قبیلهیي مشران یې راټول کړل، خلک یې راویښ کړل او وسلوال مقاومت یې اعلان کړ. کله چې فقیر ای پي د انګریزانو پر ضد د جهاد اعلان وکړ دا اعلان په سیمه کې د یو ستر بدلون راوست. زرګونه قبایلي جنګیالي د هغه تر مشرۍ لاندې راټول شول او د ای پي فقیر د مقاومت مرکز باندې بدل شو. فقیر ای پي او ملګرو یې د شمالي وزیرستان له غرونو په ځانګړي ډول د ای پي له سیمې د انګریزانو پر ضد چریکي جګړې پیل کړې. دا جګړه یوازې نظامي نه وه بلکې د دیني، سیاسي او ټولنیز فکر پر بنسټ هم ولاړه وه. انګریزي ادارې د دې پاڅون د ځپلو لپاره پراخ پوځي عملیات پیل کړل. توپونه، جنګي الوتکې او سنګین محاصرې له لارې هڅه وکړه چې د فقیر ای پي مقاومت مات کړي. خو د غرو، درو، ځنګلونو د جغرافیې په مرسته مجاهدینو چریکي جګړې وکړې. کمینونه یې ونیول او انګریزي قواوې یې له سترو تاوانونو سره مخ کړې.
په همدې مهال فقیر پي یوازې د جګړې قومندان نه و بلکې د خلکو یو روحاني لارښود هم و. هغه د خطبو، لیکونو او دیني فتواو له لارې د مقاومت نظریه بیانوله. له بنو، کوهاټ، پېښور، وزیرستان، باجوړ، سوات او نورو قبیلي سیمو خلک د هغه پر غږ راپاڅېدل. د فقیر پي د وسلوال مقاومت پیل یوازې د غوسې اعلان نه و بلکې د یو پیاوړي قبایلي غورځنګ بنسټ و. دا یو منظمه منظوره وه او د ایمان له جذبې ډکه مبارزه وه چې لومړۍ جګړه یې د شاهپور تنګي په دره کې رامنځته شوه. د هغه جګړه وه چې نه یوازې انګریزي استعمار ته یې دروند تاوان ور واړوه بلکې د قبایلي غرور، جرأت، وحدت یو بېسارې نښه هم وګرځېده. په 1930 کال د شاهپور تنګي په سیمه کې انګریزي پوځ یو مهمه قافله د فقیر پي د جنګیالیو تر برید لاندې راغله. دا برید له مخکې پلان شوی و او چریکي جګړې تکتیک وکارول شو، کمین نیول شوی و او د غرونو له پاسه برید وشو. په دې جګړه کې 7 انګریزي افسران او 45 پوځیان ووژل شول او 40 نور سخت ژوبل شول. دا حمله د انګریزي پوځ لپاره یو ناورینزاده تجربه وه. هغوی نه یوازې سرتیري له لاسه ورکړل بلکې د غرونو د جغرافیې او قبایلي جګړه ییزو تکتیکونو پر وړاندې یې بېوسي هم ښکاره شوه. برټانوي ادارې دا حمله سطحي ونه ګڼله. هغوی دا د یو پراخ بغاوتي خوځښت نښه وګڼله او د ځپلو لپاره یې پراخ عملیات پیل کړل. د فقیر پي د مقاومت ماتولو لپاره یې 40,000 پوځیان واستول. درنې وسلې، جنګي الوتکې، توپونه وکارول شول او د ای پي سیمه د هوا او ځمکې له لارې کلابنده شوه. خو جګړه د توپ او ټانک نه بلکې د عقیدې، عزم او د خلکو د ارادې وه. فقیر پي او د هغو ملګرو چې ډېر عام خلک، دیني طالبان او قبیلي ځوانان وو، چریکي جګړې ته دوام ورکړ. د شاهپور تنګي لومړۍ جګړه د فقیر پي لپاره یو مهمه استراتیژیکه بریا وه. دا یوازې نظامي ګټه نه وه بلکې د خلکو د باور، اعتماد او ملاتړ یو نوې څپۍ هم راپورته کړه. په 1938 کال کله چې فقیر پي وسلوال مقاومت لومړۍ څپې لا روانې وې، هغه د محسود قبیلې وسلوالو پریکړه وکړه چې د خپلو بریدونو کچه نوره هم لوړه کړي او د انګریزانو د واک یو مهمه سیمه بنو ښار ونیسي. بنو د انګریزانو لپاره یو مهم سوداګریز او پوځي مرکز و چې د وزیرستان او نورو قبایلو سیمو لپاره د هغوی ستر مرکز ګڼل کېده. فقیر پي دومره پوهېده چې د بنو نیول به د مقاومت غښتلتیا او د خلکو زړورتیا څرګنده کړي. په همدې خاطر فقیر پي د مسعود قبیلې چې د جګړې قوي تجربه او وسلې لرلې سره همغږي وکړه. دوی په ګډه د ښار د نیولو لپاره پلانونه جوړ کړل. د جګړې تکنیکونه یې برابر کړل او د شپې لخوا یې عملیات پیل کړل. د جولای په 21 نیټه 1938 کال فقیر پي او مسعود ځواکونو په ګډه د بنو په ښار برید وکړ. ښار د انګریزانو لخوا کمزوری ساتل شوی و او د قبایلي ځواکونو د ښار شاوخوا پوځي اډې او د انګریزي استخباراتي مرکزونه په چټکۍ سره ونیول. قبایلي ځواکونو لومړی د ښار د څنډو کنټرول ترلاسه کړ، بیا یې د ښار منځ ته ورننوتل. انګریز ځواکونه چې په ناڅاپي برید چمتو نه وه سخت فشار لاندې راغلل. ښار د څو ساعتونو د جګړې وروسته د قبایلي ځواکونو په بشپړ واک کې راغی. دا بریا د قبایلي مقاومت لپاره یو ستره سیاسي او پوځي بریا وه. د بنو ښار نیول نه یوازې د انګریز پوځ ته درنده ضربه وه بلکې د پښتنو د غیرت او اتحاد یوه څرګنده نښه هم شوه. دې پیښې خلکو ته باور ورکړ چې د انګریزانو استعمار ماتېدونکی دی او قبایلي ځواکونه د خپلې خاورې او دین دفاع لپاره تیار دي. فقیر پي د دې جګړې له لارې وښوده چې قبایلي یووالی، دیني جذبې او د خلکو ملاتړ سره سترې جګړې هم ګټلی شي. دا پیښه د نورو قبایلي لپاره هم د مقاومت د پراخېدو الهام شوه. وروسته له دې چې د انګریزانو پر ضد وسلوال مقاومت دوام وموند، فقیر پي د پښتونستان د خپلواک دولت نظریه هم راپورته کړه. هغه دا مبارزه له انګریزانو وروسته د پاکستان پر دولت هم وغځوله ځکه چې د ده په باور نوی دولت د قبایلي خلکو ازادي ونه منله.
کله چې هند په 1940 کال کې وویشل شو او پاکستان د یو نوي هیواد په توګه رامنځته شو، پښتانه قبایل چې د انګریز له واک لاندې سیمه کې میشت وو، نه د هند برخه شول نه یې د پاکستان واک ته بشپړه غاړه کېښوده. د همدې تاریخي تشې له منځه وړلو لپاره فقیر رفیع چې لا وړاندې د انګریزانو پر ضد وسلوال مقاومت مخکښ و، خپل سیاسي فکر ته یو نوی رخ ورکړ. هغه د خلکو په منځ کې د پښتونستان نظریه خپره کړه او د دې نظریې لپاره یې ځانګړی تعریف هم درلود. هغه به ویل چې داسې وطن غواړو چې خپلواک وي، خلک دیني او فرهنګي او ژبني ازادي ولري او د ټولو پښتنو نمایندګي وکړي. هغه به دا هم ویل چې پښتانه باید نه د استعمار پاتې شوني وي او نه د یو نوي رامنځته شوي پاکستان تر سیاسي تسلط لاندې ژوند وکړي. د 1940 کلونو وروستیو کې کله چې انګریزانو د فقیر رفیع پر ضد پراخ پوځي عملیات وکړل او وروسته د پاکستان حکومت هم د هغه پر ضد شدید فشار راوست، نو فقیر د مجبورۍ له مخې افغانستان لور ته کډه وکړه. فقیر رفیع د شمالي وزیرستان له غرونو څخه افغانستان ته واوښت او په خوست کې میشت شو. دا هغه مهال و چې د هغه د ژوند شرایط ډیر سخت شوي وو. دی د خوست په شاوخوا کې د لنډ مهال لپاره میشت شو او وروسته کابل ته هم لاړ. په خوست کې د فقیر رفیع استوګنه د افغانستان د حکومت په اجازه وه. هغه مهال د افغانستان پاچا محمد ظاهر شاه و. افغان چارواکو که څه هم دا موضوع په رسمي ډول ډیره نه پیچله، خو عملي ډول یې د فقیر رفیع پناه قبوله کړې وه. افغان دولت د هغه امنیت تضمین کړ، استوګنځای، خوراک او تګ راتګ امکانات یې ورته برابر کړل. د وخت د دیني عالمانو، قومي مشرانو او مجاهدینو لخوا یې هم تود هرکلی وشو. که څه هم د فقیر رفیع تمه درلوده چې افغانستان به د پښتونستان د ازادۍ لپاره یو قوي ملاتړی شي، خو واقعیت دا و چې افغان دولت د نړیوالو فشارونو په ځانګړي ډول د انګریزانو وروسته پاکستان له امله دفاعي دریځ غوره کړ. د پښتونستان موضوع یوازې تر سیاسي شعار پورې محدوده وساتله. له همدې له امله فقیر رفیع له کابل څخه هم ناراضه شو. افغان حکومت تل هڅه کوله چې د انګریزانو وروسته پاکستان چارواکو سره سیاسي اړیکې خرابې نه کړي. له همدې له امله فقیر رفیع وروسته د افغان دولت له نیم زړه چلند څخه هم شکایت وکړ او ویل چې افغان مشران پښتونستان قضیه یوازې د شعار په کچه مطرح کوي خو عملي اقدام نه کوي. فقیر مشهور قول هم دی چې ما تمه لرله چې کابل به زموږ درد درک کړي، خو هغوی زموږ درد د خپل سیاستبازۍ قربان کړ. کله چې فقیر رفیع په دې پوه شو چې افغان حکومت لخوا ورسره همکاري نه کیږي، بیرته وزیرستان غرونو ته ستون شو او خپل مقاومت ته یې بیا دوام ورکړ. خو یوه پوښتنه دا کیږي چې ولې د فقیر له دومره مبارزې وروسته د پښتونستان نظریه پلې نه شوه؟ یو څو مهم علتونه یې درلودل. د نړیوالو ملاتړ نشتوالی، د پاکستان دولت نظامی، سیاسي او تبلیغاتي فشارونه، د افغان دولت نه همکاري، د قبایلي مشرانو ترمنځ نظر اختلافات، د سیمې جغرافیې محدودیتونه. همدا علتونه و چې د پاکستان د جوړېدو وروسته د فقیر د پښتونستان نظریه یوازې یو شعار پاتې شوه. د پښتونستان نظریه د فقیر رفیع د ازادۍ، غیرت او د یو دین محوره سیاست هغه لوړه څپه وه چې له انګریزي استعمار وروسته یې د نوي نظام پر وړاندې د پښتنو د ځان باورۍ غږ پورته کړ. که څه هم دا نظریه پلې نه شوه، خو د فقیر رفیع فکر، مبارزه او شعار د پښتني سیاسي شعور یو نه هېرېدونکې برخه ده او تر نن ورځې د ازادۍ، مقاومت او سیاسي ویښتیا سمبول بلل کیږي. که څه هم فقیر رفیع نظامي بریا ترلاسه نه کړه، خو د هغه پاڅون د قبایلو د مقاومت، دیني شعور او سیاسي استقلال یو سمبول شو. نوموړی د انګریزانو تر وتلو وروسته هم خپل فکر ته وفادار پاتې شو او تر مرګه یې د پښتنو د خپلواکۍ داعیه پورته وساتله. یو تاریخي روایت کې دا هم راځي چې کله غازي امان الله خان له واکه لرې شو، امان الله خان مجبور شو چې له افغانستانه ووځي او اروپا ته لاړ شي.
خو له ده سره افغانستان دننه او قبایلي سیمو ډیر خلک لا هم د هغه د واک او فکر ملاتړي وه، په ځانګړي ډول د وزیرستان خلک. فقیر پي چې د خپل دولت یو سیاسي، دینی او قبایلي نفوذ لرونکی شخصیت و، غازي امان الله خان د افغانانو د خپلواکۍ سمبول وباله. هغه باور درلود چې امان الله خان د انګریزانو پر ضد رښتینی مجاهد و، عصري خو اسلامي دولت بنسټ یې کېښود. له همدې له امله کله چې امان الله خان له واکه لرې شو، فقیر پي د وزیرستان له قومي مشرانو سره مشوره وکړه چې د هغه د بیا واک ته رسولو لپاره یې ملاتړ وکړي. تاریخي شواهدو له مخې فقیر پي له خپل ملګرو او دیني شاګردانو سره له وزیرستانه د کابل پر لور د حرکت نیت وکړ. د قبایلي مشرانو لخوا امان الله خان ته پیغامونه ولېږدول شول. حتی ځینو قبایلي خلکو د امان الله خان پر ننګ د جګړې لپاره د کابل پر لور حرکت پلانونه جوړ کړل. خو امان الله خان قبایلي مشرانو ته پیغام ورکړ چې زه نه غواړم چې په افغانستان په خاوره کې د خپلو خلکو ترمنځ وینه تویه شي. خو یو موضوع چې وخت نا وخت خلک راپورته کوي هغه د باچا خان او د حاجي میرزالي خان د نظریو پرتلنه ده. اپی فقیر که څه هم د باچا خان عدم تشدد نظریې خلاف و، خو د هغه پر ضد کوم وسلوال مبارزه هم ونه کړه. په داسې حال کې چې د شلمې پیړۍ دوه ستر پښتانه مشران حاجي میرزالي خان اپی فقیر او عبدالغفار خان باچا خان دواړه د انګریزي استعمار پر وړاندې ولاړ وو، خو د دوی ترمنځ فکري واټن، سیاسي تګلاره او مبارزه طرز ژور توپیر درلود. اپی فقیر د وسلوال مقاومت مشري کوله، دینی جهاد او پښتني غرور یې د خپل تحریک محور ګرځولی و. باچا خان بیا د عدم تشدد فلسفې پلوی و او له سیاسي لارې یې د حق غوښتنه کوله او له هند د کانګرس ګوند له لارې یې مبارزه پر مخ وړله. د تاریخي روایتونو له مخې دواړو مشران لږ تر لږه یو ځل سره مخامخ شوي دي. دا لیدنه غالبا په 1940 کلونو په منځ کې ترسره شوه چې دواړو د پښتنو برخلیک، استعمار پر ضد دریځ او د مبارزې د لارې په اړه یې خبرې وکړې. خو دا لیدنه ژوره، اوږده او ستراتیژیکه همکاري نه وه، بلکې د احترام، مشورې او مقابل درناوي تر کچې محدوده پاتې شوه. اپی فقیر خپله مبارزه د دیني ارزښتونو او قبایلي غیرت له مخې جهاد بلله. هغه د انګریزانو هندي کانګریس وروسته د پاکستان پر وړاندې خپل دریځ درلود. هغه نظر دا و چې نه باید د هند غلام پاتې شي او نه د نوي پاکستان تابع. باچا خان چې د هند کانګریس سره یې نږدې اړیکې درلودې او کلک ملاتړی و، د عدم تشدد مفکوره یې له مهاتما ګاندي سره هم شریکوله او باور یې درلود چې د سیاسي، ټولنیز او تعلیمي اصلاحاتو له لارې پښتانه خپل حقونه ترلاسه کولی شي. سره له دې چې دواړه د انګریز مخالفین وو، خو اپی فقیر د باچا خان د سیاست او په ځانګړې توګه د کانګریس سره هغه تړاو ته د شک په سترګه کتل. د ده باور درلود چې کانګریس یوازې د هندوانو ګټې تعقیبوي او د پښتنو یا مسلمانانو له ژورو ارزښتونو سره همغږي نه لري. همدا لامل و چې اپی فقیر هیڅکله د باچا خان تحریک ته ورنږدې نه شو او خپله لاره یې بیله وساتله. اپی فقیر او باچا خان اړیکه د دوو ستر رهبرانو ترمنځ احترام سره اختلاف بیلګه وه. هغوی هدف یو درلود، د پښتنو عزت، استعمار پر ضد مبارزه او د خپلواک ژوند غوښتنه، خو لاره یې سره بیله وه. اپی فقیر د دین، جهاد او قبایلي یووالي لاره غوره کړه. باچا خان بیا د عدم تشدد، اصلاحات او سیاسي مبارزې لارې ته وفادار پاتې شو. له اپی فقیر او باچا خان وروسته یو بنسټیزه پوښتنه دا کیږي چې پښتانه د چا فکر ته وفادار پاتې شول، ټوپک راخیستل که قلم، د جهاد مسیر ته که د سولې لارې ته. حقیقت دا و چې پښتانه نه د اپی فقیر جهاد ناتمام مبارزه پای ته ورسوله او نه د باچا خان د عدم تشدد مبارزه هغې پایلې ته ورسوله لکه څنګه چې باچا خان غوښتله. پښتانه د اپی فقیر نوم ته درناوی درلود او هم یې لري، خو حقیقت دا دی چې د هغه نظریې نه یو سیاسي پلان او نه یې د یو منظمې تګلارې په توګه تعقیب کړه. که څه هم قبایلي ولس له هغه سره اوږده وفاداري وښوده، خو دا وفاداري منسجمه نه وه او نړیوالو شرایطو افغان دولت د نه همکارۍ او پاکستان د سخت فشار له امله پای ته ورسېده. باچا خان بیا د سیاست، شعور، تعلیم او اصلاحاتو فکر وړاندې کړ. د هغه مبارزه منظمه، سیاسي او د نړیوالو ارزښتونو سره همغږې وه، خو د پښتنو اکثریت بیا نه درلود.
د پښتنو لویه برخه چې له دین زور او مقاومت سره عاطفي اړیکه لري د باچا خان له عدم تشدد سره یې ژور تړاو پیدا نه کړ. د هغه مبارزه یوازې په یو محدود قشر پورې پاتې شوه چې په هغه کې پوهان، سیاستوال او یو شمېر مدني فعالان شامل وو. خو په قبایلو سیمو، کلو او محرومو سیمو کې له فکري شعوره د ډیسپلین او سازماني نظام سره یې خلک آشنا نه وو. پښتانه له تاریخي اختلافاتو، قبیلوي عنعناتو او ځانغوښتنې رنځ وړي. له انګریزي ښکېلاک وروسته تر نن ورځې د شعور له پلوه شاته پاتې شوي. نه یې تعلیم عام کړ، نه یې سیاسي پوهاوی او نه یې د ګوند او تنظیم ارزښت وپېژن. پښتانه که څه هم د ایپي فقیر او باچا خان نظریو او قربانیو ته درناوی لري، خو نظریو ته یې دوام نه دی ورکړی. نه یې د ایپي فقیر وسله په فکر بدله کړه او نه یې د باچا خان فکر په سیاست بدل کړ. همغه تیت پرک حالت، همغه بې رهبري، همغه د اتفاق نشتوالی تر نن ورځې روان دی چې هم ترې ایپي فقیر خفه لاړ او هم ترې باچا خان. خو حاجي میرزالي خان چې د سالنډۍ ناروغۍ وروسته وفات شو، له مرګه یې تقریبا 50 کاله وروسته له همغه غرونو، همغه قبایلي خاورې، همغه محرومو ولسونو له زړونو څخه په یو نوې بڼه یوې نوې څېره راپورته شوه چې نوم یې منظور پښتون و. And we will show to the world that we are peaceful people and we can do everything. یعنی منظور پښتون د هغه نسل استازی دی چې ایپي فقیر یوازې د تاریخي کیسو او یادونو له لارې پیژني، خو دواړه په یوه سیمه کې د یو ولس د درد له مخې راپورته شوي دي. ایپي فقیر د پښتون قوم د سیاسي بېواکۍ، د دیني ازادۍ پر ضد د مداخلې او د قبایلي ارزښتونو د سپکاوي پر وړاندې راپورته شوی و. هغه باور درلود چې د هر بهرني یرغل په وړاندې د خپلې جغرافیې د دفاع لپاره باید وسله پورته شي. نږدې یوه پېړۍ وروسته منظور پښتون هم د همغو قبایلي سیمو له زړه راوټوکېد. خو د هغه مبارزه د زمان غوښتنو ته مطابق قلم، قانون او مدني شعور په ژبه وه. دواړه مبارزې که څه هم د شکل له پلوه توپیر لري، خو درد ریښه د ملت فریاد او د واکمن ځواک پر ضد دریځ پکې یو شان دی. ایپي فقیر د پښتونستان د ازادۍ وطن ناره پورته کړه، خو منظور د پښتنو د ژوند، عزت، انصاف او د لر او بر افغان شعار راپورته کړ. منظور پښتون خپله مبارزه د ایپي فقیر له نوم سره تړلې ګڼي. د پي ټي ایم ډېرو مشرانو ویلي چې د ایپي فقیر د قربانیو ته یې درناوی شته او د هغه مقاومت د ننني شعور اساس ګڼي. ته دا وایي چې حاجي صاحب میرزالي خان یوه خبره کړې وه چې کله پاکستان جوړ شوی و، بیا ده ویلي چې دا هغه ښار دی، د انګریز ښار دی، خو کته یې وربدله کړو. ایپي فقیر د وخت استبداد ته د غرونو له زړه نه چغې وکړې. منظور پښتون د نن زمان د ظلم پر وړاندې د ښارونو له چوکونو فریاد پورته کړ. دواړه د خپلو خلکو لوی استازي او وکیلان ول. ایپي فقیر که څه هم یوه پېړۍ وړاندې غږ پورته کړی و، خو د هغه د زخمونو نښې تر ننه ورځې پورې هم شته. د هغه فکر اوس د مدني، قانوني او شعوري بڼه غوره کړې ده. منظور پښتون د فقیرپي د روح بل نوم دی، خو د زمان په ژبه غږیږي. ایپي فقیر د مقاومت مشال روښانه کړ، منظور یې د عدل په لور روان ساتي. دا مبارزه لا پای ته نه ده رسېدلې. ایپي فقیر غږ کړی و، منظور پښتون یې دوام دی. د وصال تلویزیون درنو لیدونکو ډیره زیاته مننه چې زموږ دغه خپرونه مو تر پای شیبو راسره ولیده. هیله لرم چې د ایپي فقیر د ژوند مبارزې پیل او پای مې تاسو ته ښه کړی اوسي او د ایپي فقیر د ژوند د مبارزې په هکله مو پوره معلومات ترلاسه کړي وي. تر بیا مو زه احسان کمال په خدای سپارم.